مانځي کې ديار لس فرض دي ځکه قابلان قابلان خلک شته دي په غوته را پته نشته چې مانځي کې څو فرض دي په دې خبره کې اکثره غوښه ته پاتې راشي بسم الله الرحمن الرحیم قدر مند بلال احمد صدیقی ما نن ویډیو کې سر شریکو چې مانځي کې څو فرض دي کم دي او کم د نن دي کم بهر دي چې کومل کوم چینل نه سبسکرایب کړی چینل ضرور سبسکرایب کړئ په تاسو د ګنټي نشان وای دې چې کې تاسو ته هر نوې اسلامیک ویډیوز ملاويږي ورسره د هر مشکلات لپاره به ان شاء الله دې چې تاسو ته وظایف هم ملاويږي راځي زو خپل مقصد طرف ته نو په مانځه کې بعض علماء ذکر کړی دي کتابونو کې چې دیالس پرځ دي بعض ذکر کړی چې سوالس پرځ دي کم چې ذکر کړی دي چې دیالس پرځ دي نو بهر کې و بهر دي شپږ دنه نه دي کم چې سوالس ذکر کړی دي نو بهر کې و بهر دي او و دنه نه دي د بهر نه شروع کو په دې ترتیب سره یاد کړئ دا طریقه لږ اسانه ده ان شاء الله زر بتایا چی نو چکم وہ بہر پرس دی یا شرائط تھی اگدا دی نمبر 1 دا زگی پاک والے نمبر 2 دا بدن پاک والے نمبر 3 دا کپڑوں پاک والے نمبر 4 ستر دورت پٹول نمبر 5 قبلے تمخ کول نمبر 6 پزر سر نیت کول نمبر 7 وقت پہ جندل دا وہ بہر شو دن کم دی نمبر 1 تکبیر تحریم ویل قیام کول سورې پدھا مال قرت ویل رکوع کول سجده کول اخیره قاعده کول او دا شپږ شو چې کوم چې سوال لسی ووم دا چې سلام سره نمانځنه وتل دا شو د مانځه پرایز ویډیو سوال پنځه مخکې ضرور شریکې ډیر مننه الله پامن.